آغا محروم خلقو کی اولنی سڑے آغا دے چاغا کینا ساتو الوالد مسلمان رور سر کینا دے تو وہی چدی اقبل مسلمان رور سرا بد کولی نشی یا سرا طاقت تے آغا پر ضرور دی یا آغا دا منصب خاون دے لیکن دی غواری چدی ذلیل شی دے رسوا شی دنا دا اللہ دا منصب واخلی دا عزت پہ واخلی دے اس کی ڈنٹ اوشی دمن یو ناگہان آفت لے گی دا زڑ کے دور بلشی وی لیکن لا سی رسی نا بے بس وی لیکن زڑ کے دن لے گیا دے خٹکی گی نو دے تو وی کینا نو دا سی سڑی دا خپل لبل مسلمان رور نقصان خونی شی کولے اگر تک اللہ یو نقصان پا مقدر کی لکلی بھی اگر ملاوی گی دد دا حسد پوا جباندی دد دا کینی پوا جباندی دد دا بغض ساتلو پوا جباندی دی دا اغا خو نقصان نشی کولی لیکن اخپل نقصان اوکو چی پا دا غشپا بندی اللہ عام دا مغفرت اعلان کی او دی دا اخپل دا مغفرت نئی محروم او ساتل اخپل نقصان اوکو دا غشان دوی مہا غسری چیرے آغا مغفرت پا دا غشپا بندی اللہ نکی آغا مشرک دی مشرک چکم سڑے دی اللہ پا ذات کے دی اللہ پا صفاتوں کے سو اللہ سر شریک جوڑے تو دا مشرک سڑے اللہ نہ بخی دا شرک دا سے جرم دے چا اللہ ہر قسم جرم معاف کی غٹ و نہ غٹ گناہ انسان تا اللہ معاف کی لیکن شرک نہ معاف کی ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء شرک نہ معاف کو من نو پا دغا شپا باندی مشرک هم محروم او دریم هاگا سڑی چی هاگا عادی شرابی دی عادی دائمی شرابی دی او دا دائمی شرابی پا دغا شپا باندی مغفرت نکی گی اللہ رب العالمین اگل دا مغفرت نا محروم کی پا دغا شپا باند او سلورم هاگا کس چی دی اللہ دی مغفرت نا محروم وی حقا زانی سڑی او زانیہ خزا زنا کولو والا بدکردار سڑی او بدکردار خزا ترسو پر دی اخبر لجرم معافی دی اللہ نہ نیوی غختلی توبی نیوی ویستلی تر آغی پوری اللہ دا دوارا ہم نہ معاف کی او پنزم حقا سڑی چاگا قطر رحمہ کولو والا دی رشتی پری کولو والا دی تو کم سڑی چی رشتہ کٹ کی رشتہ پرے کی اللہ رب العالمین دی آغا دا مغفرت ہم اعلان نکی دی اخپل دا مغفرت نا محروم ساتی شپگن نمبر آغا سڑی چی آغا دا دی اللہ دا مغفرت نا محروم بوی پا دا غشپا باندی آغا دا مور اپلار نا فرمانا دی کم سڑی چی دا مور اپلار نا فرمانا دی دا سڑی اللہ نا معاف کی خواہ دل نا بخی سگناہون دا سیری چا اللہ رب العالمین پا دنیا کے دیا گی سزا ورکی انسان لطر آغی پوری مرگ نہ ورکی ترسو پوری آغا حالات پا دباندی راویستی نی اور ترسو پوری دا دیا گی مزد سکلی نیوی تر آغی پوری اللہ رب العالمین دل مرگ نہ ورکی پا آغا گناہونو کی یو گناہ دا مور اپلار نافرمانی دے کم سڑی چی دا مور اپلار نافرمان دی اللہ رب العالمین با دل تر آغی پوری مرگ نہ ورکی ترسو پوری چی دن نافرمان اولاد پیدا کرے نہ دی سنگا سلوک چی دمور او پلار سر کڑی ری ترسو پوری چی دد اولاد دس سر آغا شانتی ناروا سلوک کڑی نیوی اللہ رب العالمین دل وطر آغی پوری مرگ نورکی او وم نمبر آغا سڑی چگا اخپل دا پرتوگ اخپل دا پاجاما نی پڑکونا مستقل کت ساتی دا بیماری دیر عام شوی دا یو فیشن جوڑ شوی دی ہر زوان نوجوان تاسو اگو رہے دی آغا دا پینسی دی آغا دا پرتوک دی آغا دا پینٹ پتلون پاجاما دا با دی پڑکو نا با کتوی پڑکی با پٹوی شریعت ہوئی ناریناو تا چتاسو با اخپل دا پڑکی سامڑا با ساتا ہے سامڑا ساتل ضروری دی او دی پٹول دا گناہ کبیرہ لیکن تاسو عام معاشرہ کے ہو گو رہے ہر دویم سڑے پتا گئی گناہ کے چکم جگہ مبتلا ہے دا گناہ پا موز کی پڑکی پٹول ہم گناہ دی موز نہ بہار ہم گناہ
په جماعت کوم دا ګناه دی، په دفتر کوم دا ګناه دی. موږ سره موز کې دا پنسی چې کوم دی برابر کو، سره موز کې بنا برکای، موز کې به هم برکای، لیکن دا موز نه چې کله ته باری په عام حالاتو کې به هم خپل دا پړکی به سرګند ساتي. نو هم نمبر چې الله دا مغفرت نه به په دغه شپه باندې هغه سړی محروم وي، نو هغه به کوم وي چې هغه خپل پړکی پټ ساتي، سرګند نه ساتي. او اتم نمبر هغه سړی چې هغه نجومیانو کاهنانو خواته ځي، نجومی وي یا کاهن وي، یا هغوی پسې لاړ چې خپل لاسونه ورته خي چې ته وګوره زما د تقدیر څنګه دی، زما دا لاس لیکي څه وي زما په باره کې. نو داسې سړی په باره کې راځي، حدیث کې راځي چې صلیخ رضی بیا د کې ایمان نه صلیخ رضی، چې یو سړی د یو کاهن د یو نجومی خواته لاړ شي او هغه ته خپل لاس وخي، خپل فال پر اوباسي، نو صلیخ رضو پوری په د کې ایمان بیا نه. که په دې صلیخ تو روزه کې دنه دنه دی مړ شو، نو گویا دی د ایمان نه بغیر نه رخصت شو. او دغه شان جادوګر کم سړی چې جادو کوي، د خلکو کورونه روانې، دا سړی هم دی الله د مغفرت نه محروم وي.